اکثر د کټوال چې تازه له پاکستان راستنه شوی د خپل ماشومانو په ځانګړې توګه د نجونو زده کړې اندېښمن کړی دی. دارم شکر خو شکر لرم د ښوونځي په لسم ټولګي کې ده. کله چې تللو له زده کړې پاتې شوه اوس هم چې بیرته راستنه شو باید ورته د زده کړې زمینه برابره شي چې درس ووایي. هغو کسانو چې ښوونځي یې ولوستو باسواده شول یوه څه زده کوي که کیناستی روند یې او په هیڅ نه پوهیږي لړانده به څه جوړ شي. هغه نجونې چې پخوا یې په پاکستان کې زده کړه کوله افغانستان ته له راستنېدو راهیسې له ښوونځیو او پوهنتونونو محرومې شوي دي. ما ورې سکول مدرسه ویله پنځم کلاس پورې مې وویل اوس دلته یې موږ پسې راواخیستله اوس وایم چې ما ته دلته نور هم پړاو کې دلته نور مدرسه سکول راته ووایي. د طالبانو حکومت له پاکستانه د راستنه شویو نجونو زده کوونکو په تړاو په مشخصه توګه څه نه وایي خو د طالبانو د پوهنې وزارت یو چارواکی وایي چې د راستنه شویو کډوالو لپاره د زده کړې زمینې برابرولو په موخه یو پلاوی ټاکل شوی دی. و پنځه کسیزه با صلاحیته کمیټه تشکیل شوې ده تر څو د راستنېدونکو ماشومانو لپاره د اړوندو ولایتونو په ښوونځیو مدارسو او نورو تعلیمي مراکزو کې لازمي ښوونیزې اسانتیاوي برابرې کړي. وخت طالبانو له بیا راستنېدو راهیسې طالبانو د نجونو پر زده کړې او کار سخت بندیزونه لګولی دي. له شپږم ټولګي لوړ ښوونځي او همداراز پوهنتونونه د نجونو پر مخ تړل شوي دي. له دې سره یو ځای له څو ادارو پرته په نورو دولتي او غیر دولتي بنسټونو کې ښځې د کار حق نه لري. د بشري حقونو د څار بنسټ په ګډون د بشري حقونو د ملاتړ ځینو بنسټونو د راستنېدونکو نجونو برخلیک په تړاو اندېښنه ښودلې ده. د بشري حقونو د څار بنسټ په وینا 2018 کال کې وخت طالبانو له بیا راستنېدو راهیسې ګڼ شمېر افغان کډوال د خپلو لورنو د زده کړې دوام لپاره پاکستان ته کډه شوي دي.